ناستې د وعدې مطابق څنګه چې ستاسو سره موږ کړې وه د ارد ګرد ماحول دیني دنیاوي کرنټ افیر باندې بحث کوو. ګرانو کتونکو نن زموږ دویمه شپه ده چې هغه د اهلیان پېښور. زه څه الفاظ نشته ما سره چې زه هغه شکریه ادا کړم. سپین خان زموږ سره شراره پاکستان نن بیا ناست دی د سوات ستوری. هغه تر اوسه پورې خو د سوات ستوری خو نن د پېښور خلکو هغه له چې کوم ټریبیوټس ورکړل، هغه له چې کوم هغه د هغه کوم تېر شوي 5-6 کاله چې د هغه کوم کنټریبیوشن په هر فیلډ کې هغه نن د پېښور خلکو ریکګنایز کړل. او د هر فورم به موږ شکریه ادا کوو، که هغه د های کورټ بار اسوسییشن سدورز چې زموږ سره میلاو شوي دي، که هغه د ډسټرکټ بار سدورز دي، که هغه زموږ سره د اسمبلی په فورم باندې څوک میلاو شوي دي، که هغه زموږ سره ډاکټر کمیونټي ده، هغه ټول چې زموږ سره میلاو شوي دي نو هغو سپین خان ډېر زیات ریکګنایز کړی دی، ډېر زیات هغو اپریشیټ کړی دی. د ایمز، د نیډز، د ریکوایرمنټس، د خیالات هغو ډېر زیات خوښ کړي دي. موږ خو وایي چې دا زموږ دپاره یو فني کرکټر دی، خو نه، انسټیډ اف دیټ ټول پاکستان د ده سره د زړه په ګهرایۍ نه مینه کوي. لکه موږ تاسو ته مخکې ما ویلي به حیثیت صحافي زه سپین خان د عمران خان سره کمپیر کوم، بلکې د عمران خان نه یم ښه کوم. ولې؟ که زه واخلم نو مراد سعید وي $200 ارب راوړم او اکانومي $1 ارب به د IMF په مخ او $109 ارب چې دی هغه به زه په قوم کې ډسټریبیوټ کوم. سپین خان وایي د ټرمپ قرضه ما د سره ورکړې ده. په دې باندې ډېر زیات خلک خوشحاله دي. بل ځای کې زموږ PM صاحب وایي چې هغه ته په خپله هم پته نشته چې زه PM صاحب یم. هغه وایي چې زه به 1 کروڑ نوکریانې ورکوم او 50 لاک کورونه به ورکوم. سپین خان وایي چې زه وله په بمبو کې پی او شوده راولم. نو هغه خو د سپین خان سره خو اختیار نشته، نو موږ د سپین خان په دې خبره به ډېر زیات اعتبار کوو. لکه هغه وایي عمران خان د چنچڼۍ جال هم نشي ورکولی. په دغې ماحول کې د اهلیان پېښور د طرفه نن ماښام چې دی هغه سپین خان ته ډیډیکیټ کړی دی. او هغه د میوزیکل لکه د پښتو روایت ته دي چې کوم ځای کې زموږ څه ګیدرینګ وي، زموږ څه فنکشن وي، نو په هغې کې چې رباب، منګی، سرور او د هغې ساز نه وي، نو هغه فنکشنز چې دی هغه ادوره وي. نو دو نن په ډېر اصرار باندې دا خبره وکړه چې د اهلیان پېښور د طرفه کوم زموږ سره چې د نوټیبلز ناست دي هغو دا ووایي چې خیر زموږ انټروډکشن مه کوئ، ځکه چې صرف د سپین خان ته دا خبره ډیډیکیټډ شي، دا نایټ ډیډیکیټډ شي، دا میوزیک موږ درته ډیډیکیټډ کړو، دا زموږ درته سره مینه ده. سپین خان تاسو په دې هکله څه وایئ دا کوم چې دا پروګرام ستاسو ارینج شوی دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د ټول نه مخکې خو د ملک صاحب زه ډېر زیات مشکور یم. بیا د پېښور چې څومره زموږ وروڼه دي د دې ډېر زیات شکریه ادا کوم چې ما له ډېره غټه مینه راکړه. د وکیلانو صاحبانو، د ډاکټرانو، د نورو ملګرو د ټولو زه شکریه ادا کوم چې یاره موږ لا دونه غټه مینه یې راکړه. او انشاءالله تعالی او بس دا د دې خپل یوه مینه ده. بس خدای پاک دې موږ د دې جزا بالکل بالکل انشاءالله تعالی. او موږ خو دا غواړو چې یاره په دې ملک کې ترقي راشي، مطلب دا دی خوشحالي راشي. خو بلکې داسې حکومت راغلی دی چې د هغو نه پولیس خفه دي، د هغو نه وکیلان خفه دي، د هغې نه ډاکټران خفه دي، د هغې نه عوام تاجران خفه دي، تاجران خفه دي، هر څه پارټیان دې خفه دي. او انشاءالله تعالی دا سره وعده کوم دا حکومت په ډېر زر ختم شي. ډېره مننه ستاسو یو جهاد. سپین خان څه به اورې زموږ ما په خپله ځان سېزلی یار ګرم نه دی، په خپل لاس مې زړه بایللی یار ګرم نه. لکه مارسي ګزاري په زړه راکړو، هغه خپله ما ساتلی ښه وایي اشنا د ننګیالو خبرې نورې دي،
شډول په دلی ونو خبرې نورې دي نو ګوره حمزه خوله په خوله چې نشي د رقیب سره تا ته دې معلوم د سړو خبرې دا حمزه بابا کلام یو پرېږده چې لوزونه د دروغو د رښتیا کړم یا ته راته سبا سبا کوه زه به بېګا کړم